من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء ويحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. سورة الروم یوستم اشپارہ آیت نمبر 24 سلیرشتم سورہ روم کے بشارت ورکولو مومنانو تا مکی صورت کے امتحانات دا مومنانو ذکر شو. کلچ امتحاناتو کے سوک پاسی ناغیل بشارت ورکی چی سوک فیل شی ناغیل تخویف او یر ورکی. اور صورت کے د کمی مسئلے پوجا د منلو پوجا چی جنت تا نبی علیہ السلام امتیان زی مسئلہ توحید نو آغا ثابتی پا واللسو دلائلو اقلیو باندے دزی مسئلے نمنلو پوجا جہنمیان جہنم تجی بیاد جنت اور جہنم دوڑ بیان کئی پدی صورت کے د انسانانو حالت ذکر کئی چی ډیر خلق اکثریت خلق آخرت را تیارین کئی دا آخرت نا غافل دی نا خبر دی. اللہ منی دا اللہ حکم منی قرآن پخلا منی زکیے نا عمل پہ نہ کئی دنیا جن باندے خپوئی گی یعلمون الظاہر من الحیات الدنیا پوئی گی پر ظاہری جن دا دنیا وهم عن الآخرت هم غافلون اور دید آخرت دا تیاری نا خبر دی غافل دی. واللہ دلیل عقلی ذکر کول پا اثبات توحید محکو دلیل بیان شو. اس نننی سبق کے سلیستم آیات دا سورہ روم کے اتم دلیل عقلی بیانی. ومن آیاتی او بعض دلیلو دوادانیت دا اللہ نو یریکم البرقا خیتا سلراو پڑک پڑکاو خوفا و طمان خوفا یراد پراد مسافراو و طمان او تماد پراد مقیماو امید د پاره د مقیمو یره بلار سړی روان دی باران شي ګلې شي دی یریږي جو فلون شما تو سول بشما نا جوړ بشم او تو مان وہ کے سڑے ناستے آتم کئی چوس فصلنا زرغن شی بیماری بختمی شی و تمان
او تما د پارا د مسافر د پارا د مقیمو یریکم البرقا خیتا سولار برق دې برېښنا ته وایي. قرآن کریم کله د دې بیان د برق او د رعد دې بیان کوي. سورہ بقرہ کې نور لسم اور شلم آیات کے آیت نمبر 1920 او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق او کصیب یا مثال دے منافقوں پشان اور ساتھ کی دباران دے من السماء دبرنو فیہ ظلمات چپدے کے تیریوی ورعد او گلز گلزاو وبرق برېښناو. منافق د دین کار چې کوي نه باندې تیاروي دا گلز گلزاو دا په باندې راځي دا تکلیفونه چې راشي یجعلون اصابعهم غزیدی سرونه نګوتو کلم فی آذانهم وگنو کل کے حضر الموت دیر دا مرگنا چی دا من نسما دا گرز گرزو اویا وی یکاد البرقو یقطف وبصارهم قریبا برېښنا چی بوبزی نظر دا سترګو ددئی. منافق دا دین کار دے چی کئی نو آغا و تدیر کرن لگی. رات و برق چی تکلیف راشی نو آغا دے بد گنی. دانگی سورہ رات کے در رات پنم بانی یو سورت الرات رات وی گڑس گلستا رات دا فرشتی نمم دے کما فرشتہ چی پدی باندے اللہ مقرر کرے دا پدی بادون باندے یو دینا اوریت بوزی بل دیتا چاہتا چی دا باران ضرورتی نورات فرشتہ چابک رو بغی دی اوریت دیتا اور جکم دے ضرورتی دا باران نوال تیبوزی بلا چی سڑو گوری دا اوریت دیتا سروانی بھی دا یو دینا بل دیتا بوزی نو دولسم آیات کے سورہ رات کی وئی والذی یریکم البرق خوفا وطمعا دا اللہ غزات چی خیتا سلر اپڑک پڑکاو خوفا وطمعا یرا دا پارد خوفا یرا دا پارد مسافرو وطمعا او طمع دا پارد مقیمو وینشئ السحاب الثقال او اوچتای ورځې درنې بیا د رات فرشتي بیان کوي ويسبح الرعد بحمده او پاکی بیان رات فرشتہ رات د فرشتي نوم دی کوم په دې بادون باندې الله مقرر کړی دا ويسبح الرعد او پاکی بیان رات فرشتہ بحمده سردام دنو دا اللہ والملائکت و نور فرشتے من خیفتے یرد اللہ نام آئیم پاکی بیانی رات فرشتے بیانی کو ویسبح الرعد او پاکی بیانی رات فرشتہ دارنگی سورہ نور کے اتلسم اشپارہ سورہ نور آیت نمبر 43 کے دراز بیان کئی آیت نمبر 43 علم ترائن گریتاو ان اللہ یقیناً اللہ یقیناً اللہ
یجی صحابا وچتی وریادا ثم یؤلف بینو بیا جوڑک راولی پمیند دیکی ثم یجلو بیا گرزی دلا روکا منترنو و ترل وقت قنوینی بتساس کے یخرج من خلالی وزید من ددینو نار باران تفصیلیو کو دانگی بیا سورہ روم کے نننی سبق کے وی ومن آیاتی او باز دلیل و دوادانیت دا اللہ نو یریکم البرقاو خودل تاسولرا دا پلک پڑوک دیا خی تاسولرا پلک پڑوکاو خوفن یرا دا پارا دا مسافر و تمن او تما امید دا پارا دا مقیمو وینزل من السماء ماء او رید برنو ماء ابا باران وینزل من السماء ماء او رید برن بارانو اس ماء دا ابو باران دا بیا دا ابو بیان چیرین دا قرآن بیا دې تفصیل سره کوي او داغي بیا مختلف هو وجه بیان کله وی باران در باندې ورم او ورم کله وی د اساس کې نه پیدا کړی کله وی د اوبونه بغیر تاسو جنت تیریږي دا مختلفو طریقو سره ما ان ذکر کوي سورہ اعراف کې آیت نمبر 56 شپږ پنځوسم کې اللہ وی آیت نمبر 56 کے سورہ اعراف آیت نمبر 56 بلکہ 57 فانزلنا بالماء آیات سرنیم وهو الذي یرسل الریاح دا اللہ غزاتی چلالی کی بادوناو بشرم بین دے رحمتی زیر مکی دے رحمت پلناو باران تے رحمت ہوئی حتی تنی پریزا اقلتو کلا چروانشی یوچت جی صحابا اوریا داو سقال اندرنی اوریا جیدرنی سقناو بوزم گدیلا لبلد میتن کلی خوشتاو آرات پرستا والا چابک را بغی و آلت بوزی فانزلنا نورمونگا بیهی وی کلیبانی ما آبارانو فاغرنا بینو باسم پدی باران سرو من کل سمرات در کسم میونو کذالک نخرج الموتاو دارنگی و بباسمونگا مڑی څنګه چې دا ګیاګان زمکه نه راو باسم دارنګي او ما څنګه مړي د قبرونو دارنګي الف لام میم سجدا یو استمه سپاره کې الف لام میم سجدا سپاره سمات آیت نمبر 16 الف لام میم سجدا سورہ الف لام میم سجدہ آیت نمبر 16 تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون او داغی مانو چور کرے منگا دیتاو ينفقون خرج کئی پلار دا اللہ کے خرج کئی پلار دا اللہ کے دارنگے سورہ بقرہ کے آیت نمبر 22 ہو رہی دما دوبو بیان کئی اور مختلف طریقوں سرا سورہ بقرہ آیت نمبر 22
وانزل من السماء ماء اورید برن بارانو وانزل من السماء ماء اورید برن بارانو وبوري باران باران وري ازمک دو بوډک کی وانزل من السماء ماء اورید برن بارانو دانگی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 164 اوگت آیات تے بائی کی مینس کی ہوئی وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ وَأَحْيَا بِالْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ آشِرَ لِگِيَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ دَبَرَنَو ممائن دوبونا دبارانو و آیانو تارکی بیل ارنو دیبانن سرز مکاو بعد موتی هاو و دو چی دود دینو دو ابو بیان کئی و مختلفو مانو باندی دارنگی سورۃ الانعام کی آیت نمبر 99 یوکم سلم ومن سپارہ سورۃ الانعام آیت 99 یوکم سلم وهو الذی انزل من السماء ماء خدا اللہ غزاتے انزلا چوری من السماء دبرنا ماء بارانو برنا باران روری وبراوری بارانا انزل من السماء ماء وری دبرنا بارانو سورہ آراف کی آیت 57 وہ بنزوستم کی وہی آیات میں اس کی فانزلنا بھی وانزلنا بالماء دوارو منگا پدی باندی بارانو باران ورو دبرنا دانگی سورہ انفال کی یولسم آیات کی ہوئی سورہ آراف پسی سورۃ الانفال آیت نمبر 11 یولسم وَيَنَزِّلُ إِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيَنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً وَيَنَزِّلُ عَلَيْكُمْ وَرَيْ پتاسو باندې مِنَ السَّمَاءِ بَرَنَا مَاءً بَاران لِيُطَهِّرَكُم بِهِ دې لپاره چې پاک کی تاسو په دې باندې وبو باندې تاسو ځان پاکوي دانگی سورہ ہود دولسم سپارہ کے آیت 43 اور 44 نوح علیہ السلام تزویوی جزبا دباران نزان بچ کم سیلاب نبزان بچ کم نوح علیہ السلام ناوزویوی کنان سورہ ہود آیت 43 کی قال سآوی الى جبل يعصمني من الماء قال اول كنعان زيد عليه السلام سآویزن چرم شمازاو الى جبل غرطاو يعصمني من الماء بچبکی مانا دو ابوناو دسیلابناو لارو تے بچیرہ سور سکیشتائی کے سیلاب راجی غرق پشڑو بچیاو تے بڑا غرسو کی توخیدو لارو تے قالا اوے نوح علیہ السلام لا سم اليوم من امر اللہ نیسے بچی دن کے نمازے دا عذاب دا اللہ نو او بیاور پسی آج 44 کی وقیل یا ارض ابلائی ما اکے ویلے سواز مکے اخلاب کا ابخ ولی ویا سما او اے اسمانو عقلی بند کا با
وغیظ الماء او کمی شوی اوبو وخزی الامر او اکیش حکم دا عذاب دا اللہ عذاب چرا چرا بیا اشوک بندو لنشی دانگی سورے رادو بیا لسو اسپارہ کی آیت نمبر 14 سوالسم کی دا ابو بیان کئی لہو دعوت الحق مثال اور کئی دا مشرک دا عمل چی دا مشرک عمل چی دے غیر اللہ را مدد کئی بابا را مدد کئی دا غی مثال اور کئی یو سڑی دا ابو پغار اولاد دے نیر پغار اولاد دے ابو تیلاس نیولے دے وابو راشئی وابو راشئی دا مخلی لراشئی ندی مثال دا توحید مثال اور کی لہو دعوت الحق دی اللہ لا بلنا درشتیاو دیکن آمدن دو والذین وکسان یدونو شرا مدد کئی دے من دونی باید اللہنو غیر اللہ لا تجیبون لهم قبل کیانی سے کلے دین لہو بشیئن ذنبنو اللہ کما سے کفائے ہے مگر پشان دوگ دو ان کو کفائے ہے لسنو قلو لرو ان المائی اموتاؤں ابولے لاسی ولدی لدینا لیبلو فاہو نیرا پانا چونا سینگی خلی ددتاؤں ابوتے لدینا لاسی ولدی وابو زما خلی لراسی زما خلی لراسی اللہوی دانشی راسی دے وما ہوا ببالغی اور نریداؤں برسیدن کی خلی ددتاؤں یا با گلاس او جام را ڈکے دا اوبون اخلا کی بات سے یا با لپ را ڈکے او کتا دا سی لاس نیولے دے لیاب لوگا فاؤں جیرا پانا چونا سی خلی ددتاؤں تولا چه وابو راشی زما خلی تراشی زما خلی تراشی اللہوی وما ہوا ببالغی اور نریداؤں برسیدن کی خلی ددتاؤں خلی تا بریان روشی جام او گلاس ترا ڈکے اخلا کی بات سے داو سے چھتا بابا را مدد کے را مدد سے لیازوانو دا بغداد سے امیرانو اللہ انشی را مدد کے دے مشرکان چھتا غیر اللہ را مدد کے دا شرکے توتے را مدد سے اللہ انشی را مدد کے دے سنگا چھ داو بس تاخلیتا نشی را سے دے داو سے بابا ہم نشی را مدد کے دے تو شیخ بابا دبا دوزی موادے اغلی را مدد سے نشی را مدد کے دے تولت شغوے داسی نشی را مدد کے دے لکا سنگا چو بس تاف لیتاو رات لینی شو اما ہوا ببالغی اور نریداؤں برسینن کی خلی ددتاو مثال دا توحید بانی پختو کی ترجمہ آدادا لہو دعوت الحق والذین یدون من دونی لا تجیبون لهم بشیء الا کباسط کفیه الی الماء لیبلغ فاهو وما هو ببالغ ترجمه دادا لاس پوک دولو تو شبوخ لے ترات لینے شی چی توبو تلاس 1913 شیران شی زماخ لے لران شی لاس پوک دولو تو شبوخ لے ترات لینے شی دورنگی دا مددگاران پکارے دینے شی رات چاہت با تکلیف و پراحت کے رسے دینے جی رات کے فرمائی دا سے پاک غنی سبحان نری مالکان نرفدے اور دنقصان لہو دعوت الحق دی اللہ لا بلنا درشتیاؤ دے کرامانا دو بیا بل مثال ورکی سوری رات والا سمایت کہ انزل من السمائی ماءن وسالتو نیتو من قدرہاؤ واتمن السین زبدر رابیاؤ ورید برنا ما انباران مثال ورکی دویما چی بارانی سی لگ رسو ساس کیوشی نو دوری کی نئی کلو دیو سی خطی جوڑی او کنورم زیادتو سی نو بیا سیلابون راشی سیلابون چی راشی گن ملازان سریو سی دارنگی کتا مسئلہ سی لگا لگا بیان کی مثال رسو ساس کو راشی با دوری کی نئی کلگا زیادت تفصیلوں کے بیا وخٹی جوڑی کی
او که بیا خد زړه د اخلاص نه بیانو کې د شرکیات ورودو کې د بدعات ورودو کې د رسومات ورودو کې په دا ویخ نه ردو کې نو بیا سیلابونه راشي چې سیلابونه راشي دا سیلابونه ځان سره ګن بلا د بلنه غرونو نه راوړي او هغه وبهیږي او وروسته رانه وبپاتي دا چې ته د زړه د اخلاص مسله بیان کې مشرکان باندې خلاف شي چې څوک د خلاف نبی اسلام نه خلاف کار نه کوي بدعت کوي ای باندې خلاف شي څوک چې زنا کوي ای باندې خلاف شي ځکه قران کې د زنا رد دی څوک چې رشوت اخلي ای باندې خلاف شي قران کې د رشوت رد دی داري ګناه رد دی د دروغ رد دی دا ټول باندې خلاف شي دا یو سیلاب براشي دا سیلاب براشي سیلاب چې راشي بیا ماشومان تنيريږي ورې کې ماران لړمانان یو د جيبه وي دا سیلابونه چې د خلکو را روزي را روان شي سو کوئی دعا نه مني سو کوئی خیرات نه مني سو کوئی اسکات نه مني دا اعتراضونه به دا ماران لړمانان دا به جيبه وخی ولک صاحب کې یره به تیر شي اګلس ګلس به تیر شي اگن بلا هغه به اوبای او رسو به صفات توحید پاتې شي ظاهرو کې 50 کال قرآن بیان شو صلیح کال پکې اما چغه والے لاس کال مکه زموږ استادان نیمه صدای پورې قرآن بیان شو توحید پکې بیان شو په بدعت ردو شو پر رسول رواجونو ردو شو اصلابونه راغلو اگن بلا ایزان سره یوړ ارسو رنه او پاتې شوي الحمدلله شرکیات ختم شو بدعت ختم شو رسومات ختم شو هغه ارته ځان سره یوړ یو نیم پکې پاتې یا په ځد باندې ټینګ لاړه هغه ارته یوړ رسو اخر دا آیات یو اما من پوناسو اور چاته باندور کې خلقو تاو ویم کو سبلان پاتې بشي په مکه کې کذالک یذب الله الامثال دانګي بیانې الله مثالونه لاړ داخلو کې شرکیات لاړو بدعت لاړو ختم شو رسونه رواجونه ختم شو ال شرک دې ختم شي توحید هغه مسله پاتې شو کوم چې فائدہ ور کوي وا اما من فومناسو او چې فائدہ ور کوي خلقو ته وا اما ارچا ينفومناسو چې فائدہ ور کوي خلقو ته ويام کون سبلاندو انا پپاتی جی بدما کې قرآن درسونه پپاتی جی چې چاله ورځي او کنه ورځي هغه دا وایي چې دا قرآن نه بغیر نجات نشتا او قرآن داخلي او قرآن کې به نجات غني په خوا به اعتراضونه کول اوس الحمدلله ټول قرآن نه وایي چې ورځي نه کوشش کوي د ذکولو قرآن نه بغیر نجات نشتا او قرآن ټول راوښتو هغه د توحید مسله هغه پاتې شو شرکیات او بدعات هغه ختم شو هغه ګنده او بسلابونه غلار او بيدي او صفا په پاتې شي سورہ ابراهیم کې بیا بیان کې اشاره سمات کې دوبو او ويسقى مما ان سديد يتجرع جهنم ته چلاشي جهنميان دوی ته وکمه اور کوي من ورائی جہنم افان دینو جہنم دے جہنمیان بجہنم تلانشی ویسقا من مائن اصول بشی پدائی بانے دوبو سودیدن دوین زونو دائی اوبو وین زوی بور که یتجرعو گوڑ گوڑ با تیرائی دل رو ولا یکادو نبای قریبا یسیو چی تیری کلیو بول رو ویاتی الموت وشدت مرگو من کل مکان لا طرفنو وما هو بمیتنو نبای دی مرکی دون کے نچی مرگ راشی نسبای بیاو سنگا نمرکی وی مرگ با پیراشی و مرکی کی بنا مثال دا سے لکه دنیا کې اوسړي باندې ډېر تکلیف راشي مصیبت براشي نه چي وای مرشما وای مور مرشما د مور جولای هغه د رحمت وي مور کومړه مين مور لچغي وای مور مرشما لار کې ژوندې مين هغه تف نه وي داس نه وي وای پلارا مرشما وای مور مرشما نو دا وما هو بمیت مرکی گنا دا کنایه دا سختای نه
چوتھی جی په سړی باندې راشي نو چې وای مړ شوم وای مور مړ شوم نو مړ کیږي نه دا چې په دنیا آخرت کې بیا چې وای ویاته الموت را وجد تمرغو من کل مکان نه طرف نو وما هو بمیت نو به دې مړ کیدونکې ومن ورائه عذاب غلیظ او اقواد دینو عذاب وی سخت سخت عذاب وی عذاب برازی آده با سوزی او بیا با را جوڑی گی سوزی کی با جوڑی گی با سوزی کی با او جوڑی کی با سوزی بے اڑو کی او غاقی با تو سوزی بیا بے جوڑی سورہ مدثر کے او کم دیر سمجھ پارا کی وئی لا تبقی ولا تذر لا تبقی باقی بن پاتی کی گئی وخی اوڑو کی ٹول بولا سوزئی جہنمیان مشرکانو تیاو وخی اوڑو کی با ٹول سوزئی ولا تذر نبے پریگ دی بیا بجوندی کی گئی وخی اوڑو کی با سوزئی بیا بے جوندی کئی بیا بے سوزئی لا تبقی باقی بن پاتی کی گئی وخی اوڑو کی دوڑ با سوزئی ولا تذر اور نبے پریگ دی بیا بلا جوندی کی گئی او نو دے بچے کوئی وائی من شماؤ وما ہوا بے میت او نو دے مرکیدون کے ملکئی بے بیا بے جوندے کئی مرکی کی با جوندے کی باؤ اللہ دے داغین مومنان مسلمانانو ساتھی وچی پخلا مومن وی کلمہ وی وصل شرک کئی شیخ بابا دبادو جموار آ کلمہ فائدہ نظر کئی جداری عقیدہ چی شیخ بابا دبادو جموار دے کلمہ فائدہ نظر کئی کلمی سره د شرک ملاوٹ او فائدہ نور کوي او جته کاکا سے د پیران جمعه د فلانه د تبي جمعه د فلانه د سرخو کی جمعه ده او کلمه وې کلمی سره ملاوٹ کې د شرک ملاوٹ والا کلمه الله نه منظورې سورہ ابراہیم سورۃ الانعام کې یو آیاتو پرې باسي الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون الذين كسان آمنوا ایمان وروړي کلمه ویلې دا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم خشد داره نه ګڼکړي ایمان کول شرک سره د ملاوت نه پاک عقیده وی اولئک لهم الامن نا کسان دې د پر امان دي وهم مهتدون او دې په سملار باندې روان ځان ته مؤمن وي نو عقیده به د ملاوت نه پاکي سورہ آل عمران کې اصل دوی آیات کې وایي یا ایو الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون یا ایو الذین آمنوا اے مومنان ځان ته مؤمن وي کلمه وي اتقوا الله ويرګي د الله نه ځان بچی د شرک نه ځان ورکې د منایو د الله نه حق تقاته پورا یری دلو عقیدہ کې الله شرک نه مانی عقیدہ 100% د توحید غواړي 100% توحید غواړي حق تقاتی پورا یری دلو عقیدہ کې حق تقاتی آل عمران آیت 102 یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے مومنانو ویریږئ د الله نو حق تقاتی پورا یری دلو او بیا سورہ تغابن کې اتیسم اسپارس آیات کې الله وی فتقوا الله ما استطعتم ویریږئ د الله نه څومره چې طاقت کېږي تاسو عمل کې عقیده 100% د توحید غواړي او عمل بیا څومره طاقت نه راوکا فتقوا الله وسیریږئ د الله نه ما استطعتم څومره چې طاقت کېږي تاسو قرآن چې هر قسمه دلیل بیان کینو توحید تی نروباسی هر قسم آیتونی توحید او توحید نلوبو بیان کولو او مسئلہ توحید تروختلا دانگی سورہ ابراہیم کی بیا آیت نمبر 32 آیتونو لکھئی نور بیازان لگو رہی سورہ حجر آیت 22 سورہ نحل آیت 1 آیت نمبر 10 اور 65 سورہ کہف آیت 45 سورہ توحا آیت 53
सूरत अल-अंबिया आयत 30, सूरह हज आयत 5 और 63, मोमिनून आयत 18, सूरह नूर 39 और 45, सूरह फुरकान 48-54, सूरह नमल आयत 7, सूरह कसस 23, अनकबूत 63, सूरह रूम 99 सबक आयत 24, लोकमान 10, अलिफ लाम मीम सजदा 8 और 27, फातिर 27, सूरह ज़ुमर 21, हामीम सजदा 39, ज़ुखरुफ 11 और सूरह मोहम्मद 15। वदे की नम्मा दौबू बयान कई और नचोड़ अखलासे तौहीद तिरोबासी नननी सबक सूरह रूम की हुई वमिन आयात बाजे दलेलो दुनिया दल्लानो युरिकुमुल बरका खैता सुना पड़क पड़ुकाओ खौफन यरा दपारा मुसाफर रवान दे 1200 येरी की जुस पलुल सबा व तमान और तमा ओ मेना दपारा द मुकीमा और के मुकीम दे देवी बारान बोशी बीमारी बलिरशी फसलुना बजरगुन शी वयनजुनो वरई मिनस समाइल बरनो मा अनबारान वयुईद तारकई बिही परिबारान सरो अर्द अज़मकाओ बाद मोत्या पदो चिदूद देनाओ नाखिर कोई इन फीज़ा लेकाओ इशा कबरी कुरान के लायातिन खावा का दलेंदी लिक़ौमी याक़िलून पाकों चकन कारवाकली ये इस्तेमाल के इन फीज़ा लेकाओ लायातिन लिक़ौमी तफक्करून यकीनन पर कुरान के खावा का दलेंदी तो दुनिया दल्लो ये फिक्रों की पने के फिक्रों की नबिया वही इन फीज़ा लेकाओ 28 के इन फीज़ा लेकाओ लायातिन कौमी सोन यकीनन पर कुरान के खावा का दलेंदी para कौन की दे वावरी उमनी दाल्ला तौहीना वावरी तौहीना नबियान ननी सबक के इन फीज़ा लेकाओ इशक बदे बयान के बदे कुरान के आयातिन खां का दलेंदी दुआ दुनिया दल्लो लिक़ौमी याक़िलून para कौन क्या करना कारवाकली अवलो यतफक्करुन के सोजुकी नबिया व यस्मून के वावरी नबिया व याक़िलून के पोएशी ये कुरान के सोजो के और वे माने आकर न कारवां के न पतोईद बपोई से आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।